څه کوي هغه بریبي. دا کیسه دا دوو ملګرو دی، یعنی سلطان او خان. خان سره یوا د ډینګو خپو مرغۍ وه. هغې مرغۍ دوستانه د سلطان کمترې سره وه، څنګه چې سلطان او خان ملګري وو، دسې د هغوی مرغۍ هم خپلو کې ملګري وي. سلطانه، زما مرغۍ چې ستا وله مرغۍ ونه ګوري نو کور کې ځان وهي. خانه، څنګه چې ما او ستا دوستي ده، دسې زما کمترې او ستا وله ډینګډونګ هم دوستي ده. تر څو چې ستا وله ډینګډونګ ژوندی وي، نو زما کمتره به هم خوشحاله وي. سلطانه، د کلي والله زما او ستا دوستي ته ډېر سیزي نه. څوک چې مونږ وګوري نو بیا په زول خبرې راته شروع کړي. دوی خبرې کولې، په دې وخت باندې ګجر هم راشي. سلطانه او خانه، ستاسو څو روزګار نشته دی، همیشه دلته کیناسوې او ځان سره دغه ډینګډونګ او کمتره لوبوې. غټ سړي شولې خو ځانو ته کار روزګار نه ګورې. لاړ شئ چېرته کار روزګار ځان ته وګورې. نه چې زه کار روزګار نه کوم، ستا څه کار شته دی چې ته ماته کار نه وایې؟ خانه، ستا خبره ټیک وه. دا خلک صرف دې ته پرېږده وه چې زما او ستا دوستي بنې خبرې وکړي. یارانه، چاته ښه خبره هم نشي کولی. زه ستاسو دوستي باندې څه کوم که ماته به ورکې پیدا میلاو شي. خان خو بیا هم ښه دی، څه دړي مړي خو کوي، خو سلطانه ته خو بالکل پوزول یې. پوزول زنا، پوزول ته یې چې مونږ سره دلته کې وخت ضایع کوي. ځانه دې راته امیر جوړ کړی دی او مونږ ته خبرې کوي، بل ته خیانه کوي، خپل خلکو وله چرګې پټوي. چرګو غله. سلطانه، د چا پرده به نرم انډوي؟ ما خو تر اوسه پورې واشپې ته چرګې ایله غلا کړي دي. دینه زیاتې خو ما نه دي غلا کړي چې ته زما حیاته اور اچوي. کله چې سړی 2000 چرګو نه زیاتې غلا کړي، که بیا د هغه پرده رمنډه کړي پروا نه کوي. انا غرق شولو. ما خو ویل چې ګجر ډیر شریف انسان د خلکو ته خیانه کوي. ته خو ډیر ګڼکپ وختلې. کلي کې اټولې سل چرګې نه دي او تا ورنه یوه شپې ته غلا کړي هم دي، د چرګو غله. خانو، خانه، تا ته اوس پته ولګېده. دا مې یوه ورځ ډیری کې ګیر کړی و، چرګې غلا کولې. هغه نه بدې ماته هم وویل چې ما سره کار کې شریک شه، نو ما منع کړلو. خو ټولو چرګو بره کې مې ونه معلومات حاصل کړلو. دا خو ډیر ګڼکپ دی. کلي کې اټولې لاس چرګې هم نه دي پرېږدولې، نورې مکمل غلا کړي دي. توبه میوی توبه، ګجره، دا ښه ده چې زمونږ چرګې نشته دي. کلي زه به دې هم ورنه خلاص کړم. ته خو ډېر غټ ګڼکپ وختلې او خلکو په نظر کې ډېر ښه انسان یې. تاسو دواړه خو ډېر بدتمیزه وختلې. زه درته خیانه کوم او تاسو ماته الټه جوابونه راکوي. زه درنه لاړم، تاسو سره وخت ضایع کول هم ګناه دی. ګجر اهانه لاړ شي. اری، د چرګو غل خو لاړلو. خو خانه، ته بیا زما کور ته راشه. زما او ستا دوستانه خو مضبوطه دی. دیزل ستا ډینګډونګ ته زما کمترې له طرفه د خوراک دعوت دی، ضروري بیې راولي. ټیک دی سلطانه، بالکل. زه به سبا ډینګډونګ وګه کوما چې ستا کمترې سره بیا روټۍ وخوري. په سبا د سلطان د ود باندې خان ډینګډونګ راولي. ډینګډونګ ډېر وګوي، ځکه چې د سلطان د ود و. دې د وجې خان کور کې روټۍ نه کور. بیا ډینګډونګ کمترې ته ورشي. سلطان او خان کټ باندې کینی. خانه، ډینګډونګ به کمترې سره ځان موړ کړي. ما ورته خوراک چوله دی، ته د هغه فکر مه کوه. سلطانه، ډېره د حیرانتیا خبره نه دی. نن په اول ځل د مرغۍ دوا دی خپلو کې. ډینګډونګ او کمتره خپلو کې خبرې شروع کړي. کمترې، دا دوت زما د پاره دی او که ستا د پاره دی. اول راته دا ووایه. چې دا دوت زما د پاره وه، نو بیا دې د وړو لوښي کې ولې چول؟ زه خو دې ته نشم رسېدی. زه جک یم او دا وړوکه دی، تا راته خپل لوښي کې واچول. ډینګډونګ ملګریه، که خورې وخه که نه، دا زه درنه خورم، ځکه چې زه هم ډېر وږې یم. ما ته ملک بېکاره سینه څه نه دی راکړې، ستا انتظار مې کولو. کمترې، دا خوراک ستا په نصیب شه. دا چې زما د پاره وه، نو تا به زما مطابق لوښي کې چوله وه چې زه یې وخورم. خو تا دا ځان د پاره چوله ده، ځکه خو دې وړوکه لوښه ورته راخسته دی. که غټ لوښي کې دې چولې وه، نو ما به هم خوړلې وه. ډینګډونګ ډېر خپه خان پلا ورشي. خان چې ډینګډونګ وګوري نو سوچ کوي.
اری دی خو خوراک نه وکړلو د خو وګه هم وو زما چې څومره خیال دی دا هغه لوښي کې خوراک نشي کولی سلطان ته پته هم وه چې زما وله ډینګډونګ واړه لوښي کې خوراک نشي کولی خو دې ورته واړه لوښي کې واچول دا دعوت وکړه بې عزتي اوس زه هم داسې څه طریقه جوړوم دعوت ورکوم چې زه ترنه بدله واخلم خانا څه سوچ کوې د ستا وله ډینګډونګ خوراک ولې نه کوې زما چې څومره خیال دی دا لکه کور کې مړ شوه دی اری سلطان مانه هیر شوی و دی کور کې روټه خوړلې و زکه خیدل ته کې خوراک نه وکو خو سلطان زه زم زما ډیر ضروری کار دی دیزل ډینګ ډونګ له طرف پستا کم تری ته دوت ته خپل کم تر زما کور ترا والا ولی نه خانا خامو خواب در شما استاد دوت په دوار سترګو قبول دی زب سبا کم تر وگی کوم چې بیا حل ده کې خډر خوراک وکي بیا خان او ډینګ ډونګ اهانا لاړ شي خو ډینګ ډونګ خوراک نه وکي ټول خوراک اغا کم تر وکي خان می سم د ککړلو نسان می هم پوړولو او ډینګ ډونګ خوراک هم نه وکړو خان زب درته کم تر دومره وګی کوم چې ستا کور کې څه هم تیار وي هغه در نه اوخري په سبا د ډینګ ډونګ د ود باندې سلطان کم تر د خان کور ته راولي کم تر ډینګ ډونګ تا ورشي د تیر ځل په شان سلطان خان سره کیږي کم ترې د پارا ډینګ ډونګ خپل اوچات لوهي کې روټه چولی وي ډینګ ډونګ ملګری خوراک تیار دی د مخې ته درته یخه دی دا ستا دپاره دی ټول وخوره ځکه چې زما ملک ستا دپاره دا ټول بندوبست کړی دی څه دا زما دپاره دی نو زه به دا څنګه خورم دا خو ډېر چک دی ما ته وړه لوښي کې روټې واچوه زه دا څنګه وخورم کمترې څنګه چې ما ستا د وت باندې روټې خوړلې وه هغه رقمې ته هم وخوره که نه چې زه وږه لاړومه نو داسې ته هم لاړه شه اتا اورېدلی نه دي چې څه کرې هغه بریبي که ستا ملک ما ته زما مطابق لوهي کې روټۍ چولې وه نو اوس به زما ملک تا ته هم خپل مطابق لوهي کې روټۍ چولې وه او تا به خوړلې وه څنګه چې ستا ملک ما سره وکړلو داسې زما ملک تا سره وکړلو کم تره ډېره پریشانه اغنا پاسېږي سلطان ته ورشي اری خان ملګریه زما کم تری خو ډینګ ډونګ سره خوراک نه وکړلو تا ورته د ډینګ ډونګ لوهي کې روټۍ چولې دی نو دا څنګه یې وخوري که خوړلې کوشش وکړي نو لاندې به ورګزار شي دوی ته خپل مطابق لوښه کېږدوه چې خوراک ورکړي وکړي دا خو ډېره وږي دی سلطان څه نهیشي خوړی نو زه څه واکومه زه ورته وړوکه لوښه کومه نه کوم تا ته زما وله ډینګ ډونګ نه یادېږي چې هغه وړه لوهي کې روټۍ نه شوه خوړی واپس کور ته وږه راغلو خو ما بنا وکړله چې دې کور کې روټۍ خوړلې دی نه خانا دا د وت خو یا بې عزتي چې تا زما کم تری څه داسې وکړو دی ځل خو دې وکړو خیر دی خو بیا دپاره دا در سره یاد لره سلطانا زه خو بیا یاد لرم خو تې هم یاد لره ځکه چې بیا یو بل سره داسې ونه کړو نه نو تا سره ما څه بد کړي وو چې تا ما سره داسې وکړلو او زما کم تری ته دې سزا ورکړله هغه غریبه خو وږې وه بېګاره سینې څه نه دي خوړلي سلطانه ته خو دا خبره کوي چې تا سره ما څه بد وکړو بد خو دې کړي وو ډېر زیات که تا زما ډینګ ډونګ د خپل مطابق لوهي کې روټۍ ورکړې وه نو اوس په ما ستا کمترې د خپل مطابق لوهي کې روټۍ ورکړې وه او دې به روټۍ خوړلې وه اتا اورېدلې نه دي چې څه کرې هغه بریبي دوستانو دی ویډینا مونږ ته دغه سبق ملويږي که تاسو ژوند کې چا سره بد وکې نو بد به در سره کیږي او که چا سره مرسته یا نور ښه کار وکې نو د هغه مرستې او ښه کار بدلا به تاسو ته په ښه توګه ملويږي لکه تاسو ویډی کې ولیدل سلطان چې د خان مرغۍ ډینګ ډونګ سره څنګه وکی هغه رقم خان د سلطان کمتری سره وکی نورا کمنټ کې خپل رایا ضرور شیر کړئ بس دوستانو که تاسو دغه ویډیو خوښه شي وي نو دا در سره لایک او چینل در سره سبسکرایب کړئ بلې ویډیو راتلو پرې د لوی الله په امان.